وړو مورز یوت ویلفیر ارګنایزیشن خدرخیل تحصیل لاچه کوهټ لاړه د زکات ورکولو یو کمیټه جوړه کړې شو چې پکې د کمیټه ممبرانو او د علاقې نورو خلکو خپل زکاتونه ورکړي او جمع کړي. کمیټه د خپل تحقیق نه پس په خدرخیل، مامندی، گلشخیل او دروازه بانده که یو 50 داس حقدار او ټاکل او ورله د زکات نه د راشن ورکولو فیصله وکړه. د دین علاوه په دې کلو کې 14 داسې کونډې چې هیڅوک یې نو ورله د نغدو پیسو ورکولو فیصله وکړې شو. د زکات تقسیمولو نه وړاندې دعا وغوښتې شوه چې پکې د تنظیم ممبرانو، د کلي مشرانو او د وسیله ویلفیر فاونډیشن لاچه مشرانو په ګڼ شمیر کې شرکت درلود. د دعا نه پس ټولو راغلي میلمنو له د چایو بندوبست هم شوی و. د زکات پیکیج تقسیمولو دپاره کمیټه په خاص توګه د دې خبرې خیال ساتلی و چې کوم د زکات حقداره به د راشن وسولۍ د هغوی حق تلفي ونشي او په علاقې کې بدنامي هم ونشي. په دې وجه د کمیټه ممبرانو دغه ټاکلې شوو حقدارو ته د هغوی د کور په درشل زکات او راشن ورکړو. Oh,